مشال ریڈیو او زمنګا د یوټیوب فیسبوک درنو او خغو کتونکو یو ځل بیا په کلیوال بندار کې تاسو په درانه خدمت کې حاضر ما د مشال ریډیو د غزانګړي حسا چې د پښتون وطن سوچا پیاوړې کلک او خپل आवाज جوړ شي د اغه لړۍ په کړي کې نن منګا په ګل ګل په خبر کې د تاریخ په امانتګر په خبر کې د خوشحال او د رحمان په خبر کې یو کلیوال بندار را جوړ کړی دی او زه بیا بیا دا خبره کومه د مشال ریډیو دا یو شعوري هڅه چې موږ څنګه خپل ځایي کلتور خوندي کو څنګه موږ خپل هغه هنرمندان چې هغه زمونږ ځایي توکي ځایي موسیقي مخ په وړاندې وړي هغه موږ دنیا ته وخیو نن چې ما سره کم ډیر محترمین استادان ناست دي زما تر څنګه اسد استاد څوک چې په خپل باندې لګیا دی ځان لا مزدوري کوي ځان لا حلال کار کوي رزق روزی گٹی او ما ته یادیږي چې پسرا غرمه د کور روکا کور تر ازا ابی د ما بدناموینا هغه به زمنګ سره نن د وینا په ځای باندې ناسوی درې تر څنګه ډیر محترم غلام حیدر استاد هغه به منګی ماروي او ابراهیم استاد با د رباب د زمزمو د لارې دغه خيستا نغمه تاسو تر سماته در رسي د حجره مشران را سره هم ناستی غیر چا پیر ځوانان هم ناستی ماشومان هم ناستی او دا هم دا کوشش دی چې د خلکو ته خپل کلتور خپل تاریخ خپل اتلان خپل جغرافیا او خیو دا ورته منتقل کو مخکره دینا چې مونږه د حجره پاړه باندې مشران وورو مخکره دینا چې مونږه رضوانانو فکر وورو غواړم چې د استادانو په لور باندې لاړ شو او یو خيستا کلام تاسو سره شریک کو نو دا استادان او دا تاسو سیم دے دستر گنا زر تلے نو تل دا وخل کو سر با پامان وی چپ مین محبت کی سر تلے بس اشنا زموں گا مینا نہ پٹی گی منگے ما چوک ماتنا شدرا زیتلے ودخار خلق ورد ٹولی ونخکاری حبری دیزا کپلوری دا غرتلے لاڑا لاڑا زوانی لاڑا دا جذبہ تو خانی لاڑا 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 زوانی لاڑا دا جذبہ تو خانی لاڑا دا جذبہ تو خانی لاڑا آؤ اسد استاد دس پنساری مو
استاذ ڈیرالا زوانانو زخوانی وګو کنه یارا راشدہ وای چې زمانہ اوس هم لا د خپل خلو بوئی خېجی او ستانه د اترو پولیلو یو رومال جوړ دی خدای چې ویشل لوی برخه په قانونو باندې پختو مې مور شو زمانہ لیکوال جوړ دی نو که هر څومره نور یو سونه زیرا کوز دی زمکه لکه تنبیخ کاری خو راشدہ گیر چا پیره که خادی ده که ماتم ده ما سر زما ده خپل پختو غم ده نو ده شعر ده ادب ده فرهنگ ده زئی کلتور ده غمند ترده با هم داسه ده وامداری وی حجره ده حجره ارزخت ده حجره خکلا یا راشدہ سمر پا تیزه سر حجره روانه ده ده پختنو زوانانو ده لاس زی ده ده نقصانات و زیان بسی پا ده غا علا من سر تارق کاکا سوک چره ده حجره مشر هم ده او ده حجره پارزخت بنده در خ شرط تاریخ کاکا باورو چې د اوجری پاړه باندې تاریخ کاکا سوی خجیدو خو پیل افتاسو ټول مشال ریډیو چې کوم ټیم راغله زموږ د فقیر اوجری ته افتاسو شکریا دا کوم او بل د تاسو ته یو دا درخواست کوم چې زموږ مشر هارون باچا تاسو زموږ د وطن نه بار کړی دی اغله دلته په خبر کې ډیپټي ورکې چې موږ سره نږدې شو دا پښتو دلته نږدې خدمت وکي بل اوجرا پروګرام شروع دی ډیر ښایسته خوند یې وکړو اسد بای پکې دغه وکړو حجره زموږ داسې یو دغه دی چې دا د مدرسې مثال دی زموږ یو مشر و فتح الرحمان صاحب مخکې پخوا د حجرې به داسې چلېدې اته بجې به چې شولې هغه به حجره کې بیا دا کلاسونه شروع شو اسکول د پرایمری لیول سره به هغې کې به دا سبقونه خېلې کېده یوې نه پس به بیا نور اکټیویټیز پکې شروع شول هغې کې بیا مړې ژوندې بچې و بیا هغې کې به کېده که نه اوس د حجرې ډېر محدود شوي دي او حجرې ختمېدو طرف ته روانې دي ډېرې کمې پاتې شوي دي الله نه غواړو چې دا حجرې الله پاک هم دغسې آبادې تلې آباد لري او ستاسو ښایسته ښایسته دوستان ملګري ورته راځي او زموږ د حجرې آبادېږي دې سره انشاءالله ستاسو ډېره ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ حجرې ته رالی دي مهرباني تاریخ کاکا تاسو واورید ډېرې خوږې خبرې یقینا چې څنګه چې دی ووی دا حجرې دا زمونږه د پوهنتون د پوهنځی د مدرسې دا هر څه چې راغونډ کې د دې د اجتماع نوم حجره ده حجره کې پوهان وي دانشوران وي او بیا په تیره تیره کشران د خپلو مشرانو نه د ناستې ولاړې نه واخله تر د خبرې اترې پورې تر د اوبو او چای څکلو پورې دغه ټول طریقه دغه ټول چلونه زده کوي ځکه خو موږ وایو چې حجره د ټول کلي د سره او د نیمو شپو منګې زما لالی وهي نه حجرې د پښتنو آبادې وي را سره په دغه بنډار کې اسد جانه ابراهیم استاذ هم ناست دی
ابراهيم استاد ک یو طرف ته یو خور باب نواز ده نو بل طرف ته تعالی ډیره خستا غاړه ور بخلیدا ابراهيم استاد سړي راوړي دي سبا درنه اورو او ملګرو سره کوم خبره شریکین هم شریکول شي بس خبر خو جتا سو کډې را مننه چې مونږ لمدوم را ټایم راکو او یو ولسی او سندره بو ونه او ابراهيم استاد ما ته رايت شو یو پیر زمنګ یو غونډونو همایون سخی سیب دی خدای لري لوی رباب نواز دی نو هغه راغلی نو ما ډېر خبره وکړې دا غو په تعارف کې چې همایون سخی استاد راغلی دی او دا به ما وی چې همایون سخی استاد بر سر یو سو خبره وکي نو هغه چې څنګه سټیج ته راغی په مای کې وی زما په ځای به زما د رباب تاسو سره خبرې کوي زه خبرې نه کوم بالکل سم زه هم چې تاسو رباب به خبرې وکي ملګری غوګ وګ دیجی ارشاد لری کوا داس جامونا لری لری دزړل میچن شړی غمونا لری لری نور خلق د نس دینا دس پر لیلندارو کی آها زمون پکل تیر شی بہارونا لری لری وا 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 یخنے یو بگنا ول پخندای داسی ویل آہا ساڑ میش چرا نوڑی لا سونا لری لری آہا اغیار رنگ دی ورکشا پختان سر یوزان دی پڑانگ بچری بیل نشی سندون لرے لرے د جول د تیر ولو بہانا جوڑ کراشا رشت جوڑا کراشا یاران جوڑا کراشا اے د جل د تیر ولو بہانا جوڑا کراشا د جل د تیر ولو بہانا جوڑا کراشا او چار زوانانو مړی مینه خوخی کی خان ژوندی می خوخی مینی باد راشا نفرت نا تری جا رکا دمینی باد راشا نفرت نا تری جا رکا جمعت وی کمندر وی میں خانا جوڑا کراشا جمعت وی کمندر وی میں خانا جوڑا کراشا رشت جوڑا کراشا یارانا جوڑا آو هد جل د تیر ولو بہانا جوڑ کراشا د جل د تیر ولو بہانا جوڑ کراشا اختر را ول دهشت زان لرکا د امن اختر را ول
شد زان لرکا دمینی عقیدت یو زمانہ جوڑ کر آشا دمینی عقیدت یو زمانہ جوڑ کر آشا رشتہ جوڑا کر آشا یارانا جوڑ کر آشا د جلد تیرا ولو بہانا جوڑ کر آشا د جلد تیرا ولو بہانا جوڑ کر آشا استاد خیری ویرونو جڑا گانو فریادونو ناچی ووڑی ویرونو جڑا گانو فریادونو ناچی ووڑی ناشاد لیا ودا سترانا جوڑ کر آشا ناشاد لیا ودا سترانا جوڑ کر آشا رشتہ جوڑا کر آشا یارانا جوڑ کر آشا ہید جلد تیرا ولو بہانا جوڑ کر آشا د جلد تیرا ولو بہانا جوڑ کر آشا د ژوند د تیرولو بهانه جوړه کرا شه ابراهیم استاد ډېر زړه پورې په هنر دې برکت شه راشد خان راشد ته خو را سره ناسې زړګیا او داسې پخا ډډه دې والده اسد استادا د دنه خو مونږه شعرونه هم ډېر اورېدلې دي یعنی سندرې تې هم مونږ ډېرې اورېدلې دي تخت اللبس شاعري هم تې اورېدلې ده نن به راشد د حجرې په اړه باندې دوه څلور خبرې شریکې کړې ملګرو سره د حجرې په اړه باندې خو مشر خبرې وکړې کاکا جی او ډېرې ښکلې خبرې وکړې حجره زمونږه که وګورو نو د غم خاده ځای هم دی زمونږه د مدرسې زمونږه او ورسره چې کوم دی تعلیم ځای هم دی اوس خو حجرې داسې دي چې په ورکېدو باندې دي خو که مونږ وګورو نو دا زمانه بیا هغه طرف ته ځي خلک اوس پام هاوس جوړوي نو پام هاوس مطلب هم دا دی هغه د حجرو والا سیستم دی چې چرته پکې داسې مرغۍ ساتلي چرته پکې داسې یوه د خارو یوه کوټه جوړه کړي نو هغه خوند کې ونې بوټي پکې کرلي بل په تیره تیره دا خبره پکې لازمي ده چې کم سړی یا کم ځوان په حجره کې ناسته پاسته به نه کړي نو هغه د ژوند په رنګ باندې نه پوهېږي د ژوند د تیرولو په رنګ باندې نه پوهېږي هغه د ژوند د مختلفو خبرونه نه خبر ځکه چې په حجره کې مشران کشران ټول ځوانان ناست دي نو هغه د یو بل نه څومره چې مشران ناست دي هغه خبره کوي نو دا کشران ترې زده کړه کوي خپل تجربات شریکوي ځوانانو سره نو بیا دغه ځوانان په خپل ژوند کې هغه تجربې د مشرانو هغه عملي کوي نو زمونږ حجره چې کوم دی هغه ټپه ده چې حجره د ټول کلي شریکه تر نیمو شپو منګې زما لالې وهینه او د حجرې ګوټ تر باندې فریوزا چې د چیلم نچه دې خوله کې پاتې شینه ډېره مننه کوم مهرباني قدرمنو راشد خان راشد چې تاسو یې د شعر د لارې د ټپې د زمزمې د لارې وینې ګورئ خو راشد خان راشد ګورئ په حجره باندې هم بلها پویا دی خو پورې یو بانګي بانګونه وې د راشد په دې خبرو کې ما ویره دی بانګي ځان روغ نه دی خوښ بېګاله به راشد د پتون خوري پتونو بهر حال را سره نور ملګري هم ناست دي عمر خطاب زمونږ یو بل ځوان دی د ځوانانو سره لښکر دی د دې سیمې دپاره کار کوي ځوانانو سره هلې ځلې منډې ترډې عمر خطاب صاحب باور عمر خطاب صاحب ستړی مشي راواله یو څو قدمه راواله زما خواله راشه عمر خطاب صاحب څنګه تاسو کېنئ تاسو طارق له تاسو کېنئ عمر خطاب صاحب ته چونکې هم په خپله ځوانې او داسې وایي چې قد یې د ټولو جنو دنګ دی لکه په باغ کې خورماڼۍ ولاړه وینه نو ښه چابک ځوانې د حجرې په اړه او بیا په خصوصي توګه دا ځوانان به د حجرې سره څنګه تړو دا نوی دور راغی انټرنیټ راغی موبایل راغی نو دا خو هم بد څیز نه دی خو دی مونږ د حجرې نه لرې کړو مشران نه ورو کینو نو څنګه به دا دواړه پړي یو بل سره راتړو رانږدې کوو به
ټول نه پہلا غزر مشال ریڈیو شکریا ادا کوم دستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو زمونږ دی غریب خانی ته راغی دویمه خبر ازدا کوم زمونږ غ مشران یو متل کوي چې وی چا وجر جمعات نی پاس کړي نو یغه سنی پاس کړي یو وی تعلیم افتا یو وی تربیت افتا نو دا تعلیم موږ په یونیورسيټانو کې په کالجونو کې حاصلو او دا تربیت موږ په اجرو کې جمعاتونو کې دې کې حاصلو نو دا اجر دا شیز دی چې دلته کې هر څنګه مشران راځي هر څنګه کشران راځي هر څنګه خلک راځي دلته موږ یو خپ پیغام حاصلولې شو یو خپ تربیت حاصلولې شو موږ خپل مشران موږ ته د اجرې تعلیم خولې ډیره مننه ډیره مننه عمر خطاب د پر لاسونو پړقاو کوي ډیره مینا او احترام زه غواړم په تاسو کې په ماشومانو کې ځوانانو کې مشرانو کې څوک وي چې په عام انداز کې ما سره یو ټپه شریکه کی شتره څوک چې یو ټپه راته وکړي دا ټپه چاله ورځي کنه ارمان ارمان د دادا کوره د ډکه شکوره بچا پیره تاوې دمه ها وره ګوره طارق کاکا زدر زما ته به ولې راځي جی طارق کاکا پاس په کمر ولاړه ګوله نصیب د چایو به زدر خېجوم وا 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 طارق کاکا لپاره لاسونه پړقای جی ها ځوانه ټپه برا سر شریکه ټپه ولنه جیر سره به شریک کو په دریاب کې سريوخ کې بيږي چا به پغاړه خوار شک وجلې وینا وا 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 خوار شک وجلې وینا ډېر دل اسنو پړقا بل څوک به ټپه کوي یو ټپه دل دزي مکو وګوره ستا پر سترګو کې ماته دوه درې ټپه ښکاری ځوانه ته ها دا ځوان چې دی هغه اشاره وکړه چې دل ټپه ورزي نو په کار د چار سړی په خپل لاسو چته چې مال راځي تا نه به ټپه ورو وی دیدن کوشی یا ونشی تر یار تکلی تک را تک مزه کوي نه وا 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 ملګرو د مشال رادیو د غهسه زئی هنر هنرمندان ځوانان او بیا په 13 د دې خاوري د دې چاپیرچل د خټینه را جوړ شوی منګي زمنګا د خپل توت او د شاتوت د سینې نه جوړ شوی رباب او بیا زمنګ د خپل چيلي زمنګ د خپل ورغومي اغه سرمن چې اغه پر رباب را جوړي دغه د مشال رادیو یو حسد هلي زلي دي یو شوري کوشش دي چې څنګه خپل د دغه چاپیرچل خلګان دنیا ته وخیو او هم دغه سي زمنګ د ننني کلیوال بندر دغه صادره رو رو را غونډيږي او راشد خان راشد چې اغه ځکه د میزر په کټ کې یو پخا ډډه والي وا دیم داسې رو رو راوتلې ده وی چې موږ به هم د رباب منګي سره خپل د आवाज خواګه شریک کو او پوره نړۍ ته وي ور و پاشو ور وکرو راشد خان وی چې ما به انتظار وخري تا برانه خار وخري او تل خار نه راځي تا خو دې خامار وخري او دومره غوسه مکوا دا به دې سنگار وخري نو زه مچ داسې په مینا مینا د مشال کتون کو سره شریک کنه بالکل شریک وم زم چرته بوټه سایه دار اخلم آها داشنا زل پونا لکتا رخلم تدوائی سر خبر کوا زیو سو گوٹا پتلوار زان باوی نکڑم زان گرم را باند لگی نور خو هر سوک محترم را باند لگی چار زان بوی نکم زان گرم را باند لگی نور خو هر سوک محترم را باند لگی نور خو هر سوک محترم را باند لگی مړ پتا يم اشنا شابغي گيل رازا زه خوستا يم اشنا شابغي گيل رازا راز چي او شورا کې ونه سو زونا مړ پتا يم اشنا شابغي گيل رازا زه خوستا يم اشنا شابغي گيل رازا او جا
شار ابراهيم استاد مسلمان یو سړی داسې رنزور کړم آو مسلمان یو سړی داسې رنزور کړم آو مسلمان یو سړی داسې رنزور کړم مسلمان یو سړی داسې رنزور کړم چې پنځو تر درهم را باندې لګي هر سوق محترم را باندې لگی نور خو هر سوق محترم را باندې لگی او جار آها یو غزل لک شبنم دیرا وریگی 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 یو سڑے لکا غنم را باندی لگی نور خو ہر سوک محترم را باندی لگی زان باوی نکرم زان گرم را باندی لگی نور خو ہر سوک محترم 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 را باندی لگی ملګرو دا د مشال ریډیو کلیوال بندار چې د ګل په خبرنا پایترسي بیا ورازو د یو بل کلیوال بندار سره د نورو غرنو اوازونو سره تر هغه دمه افسر افغان ته اجازه راکې خاد آباد او بریالي اوسې مړ پتا يم شنا شابغي ګل رازا زه خوستا يم شنا شابغي ګل رازا راز چې یو شورا کې ونه سوځو نا مړ پتا يم شنا شابغي ګل رازا زه خوستا يم شنا شابغي ګل